أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم فواد الله او تاسو ګورئ ټیکنیکل فواد یوټیوب چینل. دوستانو د ټولو نه اول به زه تاسو ته د اډاب پریمیر په حواله سره څه خبرې وکړم چې دا اډاب پریمیر پرو څه شی دی او اډاب پریمیر پرو کوم خلک استعمالولی شي او اډاب پریمیر پرو د څه لپاره استعمالیږي. نو راځئ چې اډاب پریمیر پرو اول مونږه کولاو کړو. زما سره د اډاب پریمیر پرو 2020 او دا اډاب پریمیر پرو د څه لپاره استعمالیږي نو د دې په حواله سره زه یو څو خبرې کول غواړم. اډاب پریمیر پرو د ویډیو ایډیټینګ دپاره استعمالیږي. په دې کې مونږه مختلف کلیپونه یو ځای کولی شو یا چې کله مونږه ویډیو کوو هغه په هغه ویډیو کې چې زمونږ نه کومه غلطیانې وشي نو د هغې غلطیانو د کټایۍ دپاره د هغې د لرې کولو دپاره مونږه اډاب پریمیر پرو استعمالوو. یا مونږه په یو ویډیو باندې آډیو ورارتو یا څه تصویران مونږه یو ځای کوو او د هغې نه مونږه ویډیو سازو نو د دې دپاره اډاب پریمیر پرو استعمالیږي. په دې باندې مختلف افیکټس مونږه اپلای کولی شو او په دې باندې مونږه انیمیشن هم اپلای کولی شو. نو اډاب پریمیر پرو دا د ویډیو د استعمالولو دپاره د ویډیو د جوړولو دپاره دا استعمالیږي. لکه زه اوس لګیا یم په دې آډیو کې زما نه ډېرې غلطیانې راځي نو دا آډیو به زه په اډاب پریمیر پرو کې ایډیټ کولی شم او د دې نه غلطیانې زه ایستلی شم. نو دویمه خبره دا ده چې اډاب پریمیر پرو کم کسان استعمالولی شي. اډاب پریمیر پرو هغه کسان استعمالولی شي کم کسان چې د اډاب پریمیر پرو شوقین وي. عام سړی دا نشي استعمالولی ځکه چې د اډاب پریمیر پرو یادول هم لازمي دي. نو چې یو سړی اډاب پریمیر پرو یادوي نو هغه به د دې شوقین وي. درېیمه چې اډاب پریمیر پرو څوک استعمالولی شي. اډاب پریمیر پرو ته د څه ضرورت دی نو اډاب پریمیر پرو دپاره ښه بهترین سیسټم چې په هغه کم یا کورای 7 یا کورای 5 وي او بهترین ګرافیکس کارت په هغې باندې لګېدلی وي او ورسره ښه ریمونه په هغې باندې لګېدلی وي چې د دې ایډیټینګ په اسانه طریقه په دې کې کولی شي دی. نو دا کسان دا اډاب پریمیر پرو بیا استعمالولی شي. نو راځو مونږه د اډاب پریمیر پرو اولی سبق طرف ته چې اډاب پریمیر پرو په کومه طریقه مونږه کولاوهو. نو د دې ځای پورې د اډاب پریمیر پرو ما کولاو کړی دی. اوس د دې نه اخوا په دې کې دا زما پراجیکټ کې پرتې دي. دا اولی پراجیکټ دی، دا دویم پراجیکټ دی، درېیم، څلورم، پنځه پراجیکټ کې په دې کې زما سره ایټ ا ټایم دي. په دې کې زه کار کولی شم چې کوم پراجیکټ هم زه کولاوم په هغې کې زه کار کولی شم. خو نن به مونږه نوی پراجیکټ کولاوهو. نو نیو پراجیکټ له به راشو. د دې ځای نه به مونږ پراجیکټ ته نیم ورکړو. پراجیکټ نیم څه دی؟ لیسن نمبر 1. دا نوی پراجیکټ ما کولاو کړو. اوس په دې کې زموږ سره مختلف ایریا مونږ ته په نظر راځي. یو دا ایریا ده، دا د پریویو دپاره ده. یو دا ایریا ده، په دې کې مونږه ایډیټینګ کوو، په دې کې مونږه کار کوو، مختلف کلیپونه راوړو او په دې کې مونږ هغه یو ځای کوو یا آډیو راوړو هغه یو ځای کوو. د دې په حواله سره درته په بل سبق کې به انشاءالله په ډیټیل سره خبره کوم. صرف نن زه تاسو په دې بیسک څیزونو باندې پوهوم چې د دې اډاب پریمیر پرو بنیاد څه دی. یو ایریا دا ده چې دې ایریا ته مونږه مختلف کلیپونه امپورټ کوو او بله ایریا دا ده کله مونږه د دې ځای نه په یو کلیپ باندې ډبل کلیک واخلو نو دلته به مونږ ته هغه ویډیو راشي. د هغې نه مونږ څه حصه کټ کوو دلته راوړو یا چې آډیو کټ کوو یا ویډیو کټ کوو دلته راوړو. نو دا د هغې دپاره استعمالیږي. بل په دې کې چې دی نو سیکوینس دی. سیکوینس به درته انشاءالله العزیز
زه سبا له را روان سبق کې وایم، خو په دا فایل دی، دا ایډیټ دی، دا چې د کلیپس دي، دا سیکوینس دی او دا مارکر دی، ګرافکس دی، ویو دی، وینډو دا، هیلپ دی. د دې په حواله سره به درته انشاءالله العزیز زه سبقونه وایم او انشاءالله العزیز په دې ټولو به زه تاسو پوه کوم. دلته لرنینګ او دا مختلف څه چې راغلي دي بره دا ټول چې دی نو انشاءالله العزیز دا به درته زه په ډیټیل سره وایم. بیا دې طرف ته چې رقم څه دي دا به هم درته وایم. نو د دې دپاره نن زموږ صرف د اډاب پریمیر پرو تعارف و چې د اډاب پریمیر پرو به موږ څنګه استعمالو او په کومه طریقه به استعمالو او د دې لپاره د کومه نمونه سیسټم ضرورت دی او کوم خلک د اډاب پریمیر پرو استعمالولی شي. نو در روان سبق پوری انشاءالله العزیز په دې شته باندې تاسو کوشش وکړئ او داسې طریقه باندې دا کم نیو پراجیکټ چې دی هغه اوپن کړئ او انشاءالله العزیز تاسو ته به پر روان سبق کې زه د دې په حواله سره خبرې کوم.